بسم الله الرحمن الرحیم. د ګمبد د سیلاب متاثرینو سره د مدد کول نه وروستو زموږ هدف چې دی هغه اوس جبهګۍ او ګانشال ته ځو. دا اوس موږ جبهګۍ ته راورسېدو او د دې خلکو زه ډېره شکریه ادا کوم ځکه چې دو ځای ډېر لرې خو د هغې باوجود دوی خلکو روډ ته خپله نشست راوباسلی و، هغلته ناست و، خلکو ته یې مطلب سهولت جوړ کړی و. دلته موږ جبهګۍ ته راورسېدو. ذاکر الله له موږ چک ورکړو، د دې نه پس نیک محمد له موږ یو چک ورکړو، د کور هم یو کس مړو. د دې نه علاوه موږ دوی له سامان هم ورکړو او بخشمال سره میلاو شو، د هم د کور یو کس مړو. او عمر محمد چې کوم دی د کور 6 کسان مړو، د موږ سامان هم ورکړو. خلکو چې کوم موږ د سامان راکړه هغه هله هم ورکړو، چک هله هم ورکړو. د ټولو کسانو له موږ سامان ورکړو. د دې نه پس موږ سیدانو میلې ته لاړو. دا نمایش استاد صاحب دی، له موږ چک ورکړو. د دې نه پس عمر زیب له موږ چک ورکړو. د دې نه پس د دورن زیب 2 کسان مړو له چک ورکړو. دا معین علي دی، له موږ یو چک ورکړو. او امین شاه د له موږ یو چک ورکړو. د دې نه پس زکریا نومیلک و، د له موږ پیسې ورکړئ. د علي او عبدالرازق سره هم موږ خپل مدد وکړو. د دې نه پس دلته یو بهي دی بلو. پس موږ بختي رازق سره میلاو شو، د کور باندې 5 فوټه ملبه پرته وه، دله موږ خپل وس مطابق امداد ورسره وکړو. د دې نه پس موږ روان شو د ګانشال سر په طرف باندې. دا په لاره تاسو لیدی شئ دا خلک راغلی او د دې خلکو سره مدد کوي. ګاډې ولاړې، غټ ټرکونه راغلي او دلته کوم خیمې چې د هغه هم لګېدلي دي، دا برابر تاسو لیدی شئ. د دې نه پس لاړو موږ بره دغه ته ګانشال سر ته. دلته یو 3 کسان دي، د هغو سره ګانشال سر کې عباد نومیلک دی، د کور یو کس مړو. او دې فضل واحد نومیلک د کور یو کس مړو، موږ له چک ورکړو. د دې نه پس اصغر علي د کور یو کس مړو، موږ له چک ورکړو. الحمدلله اوسه پورې سیلاب متاثرینو لپاره زموږ سره 1,20,440 روپۍ جمع شوي وي او هغه موږ په چغرځي کې 23 خاندانو ته تقسیم نه وروستو موږ ته لیټ فنډینګ شوی دی. هغه به تاسو سره انشاءالله هغه ویډیو شیر کوو. بیا چې کله تقسیم شي انشاءالله د زموږ د زړې چې کوم تقسیم شوی د 1,20,000 نو هغه موږ پرې پیج باندې ویډیوګانې پرتې دي، هغه وګورئ، ټولو ملګرو سره شیر کړئ.